Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I am Rafiullah, your science teacher from ACS School and College. I hope you will be fine and I hope you are doing well for your study. Today, as our first class, we will study about the science and its types. So, the content of today's study is the definition of science, the different branches of science, biology, chemistry, and physics. The definition of science. Science is the study of nature, natural things, and the knowledge that we obtain about them. The nature including plants, animals, the landscape, and other features and products of the earth, etc. بچو ساينس چې دی دا مونږ په ساينس کې مونږ د نیچر په اړه کې سټډي کوو نیچر چې دی زمونږ نیچر مونږ وایو کائنات ته او نیچر چې زمونږ ارد ګرد چې څومره ماحول دی یا په ځمکه له پاسه د ځمکې نه لاندې یا سپیس کې چې مختلف زموږ سره څومره هم سیزونه دي د دې په اړه کې موږ سټډي کوو یا د نیچرل ثینګز په اړه کې نیچرل ثینګز مطلب دا دی چې قدرتي کوم سیزونه دي لکه موږ اگزامپل واخلو د سن د یو نیچرل ثینګ دی یا مثال په تور پلانټس شو د یو نیچرل ثینګز دی یا انیمل شو یا مختلف نور سیزونه شو یا د ځمکې پیداوار شو ځمکې نه کوم سیزونه پیدا کیږي فار اگزامپل آیل کویلا ایټسټرا دا شیزونه چې کوم د ځمکې نه پیدا کیږي د دې په اړه کې چې موږ کوم سټډي کوو یا زموږ چې کوم سیستم روان دی د نیچر چې کوم سیستم روان دی په کوم سیستم باندې دنیا چلیږي کوم مختلف شیزونه دي د دنیا په سیستم کې لګیا دي او دنیا سیستم روان دی دې په اړه کې چې موږ څومره هم سټډي کوو دې ته ساينس ویل شي The word science is derived from Latin word scientia which means knowledge وس د ساينس چې کوم لفظ دی ساينس لفظ دا چې د لاتینی ژبې نه یو ټکی راوتی د دې مطلب چې دی هغه نالج دی د دې مطلب په انګلیش کې څه دی هغه نالج دی the knowledge which obtained through observation and experiment is called science وس مختلف زموږ سره نور هم نالج دي لکه انګلیش چې دا یو نالج دی یا اردو شوه یا مختلف نور لینګویجز دي دا زموږ سره نالج دی لیکن ساينس چې دی دا یو داسې نالج دی چې دا زموږ سره د ابزرویشن او د ایکسپریمنت په بیس باندې دا راځي اوس په تاسو ابزرویشن څه ته ابزرویشن چې دا جایزي ته چې موږ یو شی جایزه واخلو ترو ملټیپل ریسرچز یا د مختلف ریسرچ په بیس باندې یا د مختلف ایکسپریمنت یا د سروس په بیس باندې موږ یو شی چې دا حاصل کو یو نالج حاصل کو هغه موږ بار بار تجربه وکړو صحیح ده نو دې ته وزن ویل شي دې ساينس ویل شي ساينس چې د فردر په درو برانچونو کې تقسیم شوی دی په درو حصو کې هغه ته فزیکس ویل شي دویم چې د کیمستري او دریم biology So first of all, I'm going to define you physics. Physics is the branch of science concerned with the nature and properties of matter and energy. The subject matter of physics include mechanics, heat, light, and other things. Matter is the substance of which all material is made. That means objects which have mass. بچو فزیکس چې دا د ساينس یو برانچ دی د ساينس یو ټایپ دی ساينس یو حصہ ده چې په دې کې موږ کم سټډي کوو په دې کې موږ د یو څه چې د میټر یا د انرژي د هغې چې کوم پراپرټیز دي د هغې چې کوم خصوصیات دي د هغې په باره کې موږ سټډي کوو یا د انرژي چې کوم پراپرټیز دي او کوم نیچر دی د هغې په باره کې موږ کوم سټډي کوو دي ته فزیکس ویل شي لکه اوس میټر چې دی میټر په فزیکس کې موږ میټر چې دا موږ داسې اخلو چې لکه اوس هیټ چې دی یا لایټ شو یا نور شیزونه شو موږ وایو all thing is made up of matter ټول شیزونه چې د وړو وړو ذرو نه جوړ دي دغه ذرې چې دي د میټر دا بیا د نورو شیزونو نه جوړ دي چې هغې ته ویلی شي پروټون نیوټرون او الکترون هغه بیا موږ فردر وایو په ډیټیل باندې صحیح ده نو دا سټډي چې موږ کوو د دې شیزونو په باره کې هغې کې لکه مثال په تور میکینکس شو لکه د ماشینان شو یا مختلف نور شیزونه د هغې باره کې موږ سټډي کوو د هیټ په باره کې سټډي کوو د لایټ په باره کې یا مختلف نور شیزونه چې د هغې په باره کې موږ سټډي کوو او هغه non living things دي نه هغې ته موږ ویلی شي فزیکس دویم برانچ چې دی د ساينس هغه دی biology so biology is the combination of two words bio and logy bio mean life and logy mean study بچو biology چې دا د دوه words د combination نه جوړه شوې ده چې یو bio دی یو logy ده bio چې دی هغه ویلی شي life ته زندګۍ ته او لوجي ویلی شي study ته پړهایي ته نو موږ چې د زندګۍ study کوو دې ته څه نوم وایي دې ته وایي biology biology is the natural science that study life and living organism biology چې دا زموږ سره natural science دی چې هغه څه study کوي life زندګي
او د سرو کم شیزونه چې ژوندي دي ساه اخلي دا لویږي حرکت کوي دا د بیسیک 7 کریکټریسټیک دي د هغې په بیس باندې موږ ارګانیزم پیژنو په هغې کې څه دا دي چې لکه دوی به د یو ځای نه بل ځای ته حرکت کولی شي دوی به لویږي دوی به ساه اخلي دوی به اسکریشن کوي دوی به سنسټیو وي صحیح ده دا د فیچرز یو څو دغه فیچرز په بیس باندې کوم لیوینګ ثینګز دي د هغو او د لایف په باره کې چې موږ کوم سټډي کوو هغې ته بایولوژي ویلی شي دریم چې دی هغه د chemistry the study of matter and the chemical reaction between substances. Matter is any substance that has mass and take up space by having volume, for example air and water. جو په chemistry کې موږ هم د matter او د chemical reaction په باره کې خبره کوو matter هر هغه شی ته ویلی شي چې هغه ځای نیسي او دویم دا چې هغې وزني by having volume مطلب دا چې لکه د هغې به والیوم هم وي د هغې به یو والیوم چې په هغه والیوم په مقدار باندې به هغه ځای نیسي صحیح ده لکه لیټر شو لکه اوس فار ایگزامپل واټر دی واټر موږ په لیټر کې حسابو یا ایر شو صحیح ده ایر چې ده فار ایگزامپل ایل پی جي ګیس دی موږ د هغې ایگزامپل وایو نو ایل پی جي چې دی هغه هم سپیس نیسي او هم وزن دی ټیک ده دغه شان ایر شو ایر چې دی فار ایگزامپل موږ د بلون ایگزامپل وایو موږ به دوه بلون راوالو د یو بلون چې دا به د مثال په طور دغه چې پټه د هغې یو سر ته وتړو یو بل سر ته او یو چې دغه به د هوا نه ډک وي یو به د هوا نه تشي کله چې دا موږ په دې مینځ باندې دا موږ ونیسو دا یو کوم څه ته چې هوا دغه شی به په دې بل باندې درومي موږ د دې نه دا معلومیږي چې یاره په دې کې هم وزن شته نو په کیمستري کې به موږ ټول د میټر په باره کې خبره کوو د میټر هغه شی چې هغه ځای نیسي او د هغې وزن او دویم دا چې موږ د کیمیکل ریاکشن په باره کې خبرې کوو کیمیکل ریاکشن مطلب دا دی چې موږ دوه شیزونه را یو ځای کړو د هغې نه یو نوی شیز جوړ شي په انګلیش کې ډیفینیشن وایو د two or more things come together to make a new things that is called chemical reaction for example موږ د chemical reaction خبره کوو چې دوه شیزونه دي هغه موږ یو ځای کوو ټیک ده for example موږ شوګر راواغستو چینی ادا موږ په اوبو کې ور واچوله او د دې نه موږ فار ایگزامپل یو سولوشن جوړ کړو صحیح ده دغه ریاکشن شو یا دوه شیزونه دي فار ایگزامپل هایدروجن او اکسیجن موږ دوه شیزونه دي هغه دواړه یو ځای کړو د هغې یو نوی ګیس جوړ شو دا ټول ریاکشنز چې کېږي دا د کیمستري په بیس باندې کېږي دا موږ فردر په ډیټیل باندې بیا یو یو وایو So dear student this is enough for today and your homework is that, to memorize the definition of science to memorize the definition of physics, to memorize the definition of chemistry, and also to memorize the definition of biology. And tomorrow lecture, our next lecture, we will study the first chapter of the book, which is the classification of living things, which is available on page number 3, paragraph number 1 and 2. And we will study in next lecture. Thank you so much.